السلام علیکم ملګرو، څنګه الله یو وخت ساتنه مختی دیږي. نن په دې ویډیو کې مونږ زده کوو، مونږ به د هغه خوپیو کوډونو په باره کې خبره کوو، د کوم باندې چې مونږ د موبایل آی می معلومولی شو، د موبایل سافټویر، د موبایل چې کوم سټوریج دی، د موبایل ریم، د موبایل چې په حواله باندې چې کوم یم دغه دی، هغه به مونږ معلومولی شو. نو د هغې دپاره مونږ یو اپلیکیشن انسټال کوو، د هغې نوم دی موبایل سیکرټ کوډز. دا به مونږ د پلی سټور نه انسټال کړو. چې دا کله مونږ اوپن کړو، په دې کې به مونږ ته دغه شان دی کې دغه راوړي، په دې کې به په دې اولنی سټارټ باندې کلیک والو. په دې کې مونږ ته اوس مختلف موبایل کمپنیانې راوړي دي، سامسنګ، ایچ ټی سي، اس اس، سنی، دا مختلفې کمپنیانې دي د موبایلو، هواوی. نو په دې کې به زه په دې سامسنګ باندې کلیک کړم. په دې کې نه د مختلف کوډونه مونږ ته راوړل د موبایل د آیمی په باره کې، د ریئل ټایم سافټویر ورژن، مختلف کوډونه، اهم اهم کوډونه چې کومه دي، چې کله مونږ موبایل لرو نو اول چې دا کوډونه مونږ ډایل کړو په موبایل کې، چې دا موبایل صحیح دی یا خراب دی. نو په دې باندې مونږ غونډه موبایل سیټینګ هغه معلومولی شو، د موبایل آی می څه ده، دا ټول د موبایل سټوریج، د دې ریم څومره دی. نو دا غونډې خبرې پکې مونږ ایزه کولی شو. د دې دپاره به دا اپلیکیشن را انسټال کړو، په دې کې مونږ مختلف کوډونه د دې کتلی شو.